أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. سورة النصر مدنية وهي ثلاث آيات. سورة النصر با مدینه منوره کې نازل شوی دی او درې آیاتونه دي. د دې سورت دویم نوم دی سورة التوديع. د توديع معنا څوک رخصتول. نو په دې سورت کې د پیغمبر علیه السلام د وفات زمانہ نزدې کېدو طرف ته اشاره ده. دیو جنا سورۃ التوديع ورته ویل شي. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی چې سورۃ نصر د قرآن پاک آخری سورۃ ده. مطلب دا چې د دین رستو بل صورت مکمل نه نازل شوی. اخیری مکمل صورت چې نازلې ده هغه صورت نصر ده. آیاتونه به د دین رستو نازل شوی وي. آیاتونه رستو نازل شوی خو صورت مکمل دی نه پس ندے نازل شوی. لکه سورۃ فاتحہ چې دا ټولن اول مکمل سورۃ دی. دا اول مکمل سورۃ خو دی. د دې نه مخکې آیاتونه خو نازل شوی. اقرا بسم ربک الذی خلق پورا سورۃ مخکې نه دی نازل شوی. سورۃ فاتحہ مکمل سورۃ اول نازل شوی. نو دغه شانتی سورۃ النصر مکمل سورۃ د ټولو اخر نازل شوی دی. د نارسته مکمل بل سورۃ نه دی نازل شوی. آیاتونه واپسې نازل شوی دی. عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې د پیغمبر علیه السلام د حج په موقع باندې دا آیات نازل شوی چې الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. دا دین نازل دو نرست پیغمبر علیہ السلام پا دنیا کے صرف اتیار و دے پاتی شو بیا وفات شو. دین رستو د کلاله آیات نازل شوی. د میراث کلاله هغه چاته وی چې مور پلار یې نی بال بچی یې نه وي نو دې ته کلاله وی. نو د کلاله د میراث آیات دې نه پس نازل شوی دی او د هغې نه پس د پیغمبر علیه السلام عمر 50 ورځې پاتې و. ورپسې بیا لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص تر اخر پوری دا نازل شو. دین رسول پیغمبر علیہ السلام عمر 15 دیر شو بازو او دا غین پس اتقوا یوما ترجعون فيه الى الله نازل شو چې دین پس پیغمبر علیہ السلام یوی شو بازی او دویم روایت کړي چې عمر وځه پاتې او بیا وفات شو.
دا واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله دا ايات تطول رسل او مكمل سورة دا طول رسل چراغل لناغا اذا جاء نصر الله پا دی آیات کی اذا جاء نصر الله والفتح دا دی فتح نمرات فتح دا مکی دا بعض علماء فرمائی چه دا فتح مکی نا مکی دا نازل شویده او بعض وی چه نا رست نازل شویده اذا جاء دین پا ظاہرا دا فتح مکی نا مکی نازل دل معلومی گی نو دا آیاتونا دا فتح مکی پا وقت یا دا حجۃ الوداع پا مقابلے نازل شویدی نو دا دے مطلب دا کی دیشی چه پا دا دے مقابلے ام پیغمبر علیہ السلام دا صورت لستلے دے چه دا خلق و دا خیال راگے چه گنی اس نازل شو فتح مکی پا وقت نا فتح مکی نا مکی نازل شویدی نو دا یو زیر دے دا مکی دا فتح کی دو اگر وقت کی تلاوت او شد مکی دا فتح کی دو پا وقت کی لکه خلق و خیالو که جدا نازدی پا دی صورت کی دا پیغمبر علیہ السلام دا وفات دا وقت دا نزدی کی دو اشاره دا چه دا دین مقصد پورا شو الیوم اکملتو لکم دینکم پا دیده که اعلانو شو چه دین مکمل شو نا پیغمبر علیہ السلام دنیا تا اللہ را لے گلے دے دا سر پارا دا دین دا پورا کولو دا پارا نو چه دین پورا شو دا پیغمبر علیہ السلام دنیا تا دراتلو مقصدم پورا شو نو اس پا دنیا کے پاتے کے دل نشتا آخرت طرف تا تج او آخرت لتیارے دے چکل دا صورت نازل شو پیغمبر علیہ السلام دا صحابہ کرام پا جمع کے دا دے تلاوت اکو ابو بکر صدیق عمر فاروق سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہم دوی موجودو نور صحابہ کرام طول خوشحال شو چه پا دے که دا مکی دا فتح کے دو خوشخبری دا عباس رضی اللہ تعالیٰ نو اجرد دا پیغمبر علیہ السلام تردے پیغمبر علیہ السلام تے تپوس کئی چه ولی جا رہے نا عباس رضی اللہ تعالیٰ نو عرض کئی وی پا دے که ستا دا وفات خبر پٹ پروت تے پیغمبر علیہ السلام تصدیق کو عمدہ خبرہ عمدہ مضمون عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرا گلے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی چی زمان پدل کی دا خبرہ دا ورائیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا تبا اوین دا خلق ورأیت الناس خلق با اوین یدخلون فی دین اللہ چه داخلی گی دا اللہ پا دین کے افواجا دلے دلے فتح مکی نا مکی دیر خلق داسیو چه دا پیغمبر علیہ السلام رسالت او دا اسلام حقانیت بانے تقریبا یقین برابر ہو خو پا اسلام کے نداخلے دل دا دی وجہ چے قریش مخالفت کئی خو چے کل قریش مکہ مسلمانان شو اسلام قبول کو نو دق وقت کے دا عرب قبائلو اغیرہ
او خطره ختم شو او دلی دلی خلق براتل پا اسلام کی داخلی دل فتح مکی نا پس دا یمن نا وصو کسان پا یوزی دل را روان دی او پا اسلام کی داخل شو پلا ربانی بانگو نوین او مدینه منوری تا راتلل اسلام کی داخلی دل پلا را قرآن شریف تلاوت بین کو نو دک شانتی عرب قبائل دلی دلی براتلل او اسلام کی بداخلی دل فسبح بحمد ربک واستغفره پس تا پاکی بیانوا دا حمد دا رب ستا سرا پاکی بیانوا دا خپل رب حمد وایا واستغفره او دا اللہ نبخن غوارا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام بکل منس کو نو دا دعا بے کولا سبحانکا ربنا و بحمدکا اللہم اغفر لی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی کہ دا سورت نازل شو دین پس پیغمبر علیہ السلام پناستا پاستا تلو راتلو ہر وقت کے بداوی سبحان اللہ و بحمده استغفر اللہ و اتوب الیک او فرمائل بے کہ ما تا دے حکم راکلے شوی دے او دلیل کی بے ویچ اذا جاء نصر اللہ دا سورت بے علیسر دا دی سورت نازلے دو نفس پیغمبر علیہ السلام پر عبادت کے دیر کوشش کو تم رب عبادت کو اخت مبارکی با اوپر سے دے اذا جاء نصر اللہ والفتح چکل راشی امداد دا اللہ والفتح او فتح راشی دا اللہ امداد راشی او دا مکہ مکرمی دا فتح کے دو آثار و علامی رو رسی گی ورأيت الناس او تؤمن خلق لرا يدخلون في دين الله كي داخلي گي پا دين دا الله كي اسلام كي داخلي گي افواجا دل دل كي تؤمن كي خلق دل دل داخلي گي نو پوشا كي پا دغا وقت كي دنیا تستاد راتلو مقصد پورا شو دين مكمل شو نو دا آخرت دا سفر تیاری شروع کا فسبح بحمد ربکا پس پاکی بیانوا سر دا حمد و دا سنا دا ربستا واستغفره بخنقوالا دا ربنا دستا بخنقوالا پیغمبر علیہ السلام تا اللہ دیر لوی شان ورکڑے لے نو دا طولونا بہترین کارونا پیغمبر علیہ السلام بکول خو کل ودا سیو شو چی او کار با بہترو نا اغا بہتر کار با پیغمبر علیہ السلام اکو او بہترین با تنپات شو نا پا بہتر کس گناہ نوا خو دا پیغمبر علیہ السلام شان دا سیو چی بہتر دی ولی اکو بہترین با دی کرو نفدی با دا پیغمبر علیہ السلام زلدہ سے غمجن غندے شو کہ ما نا بہترین پاتی شو بہتر میں ہوکا نا بہ یا بہتر کول گناہ نوا خدا پیغمبر علیہ السلام شان لے رے نفدی با جا پیغمبر علیہ السلام با غمجن شو اللہ وطید دے بخنگوارا ترک اولا اولا بہترین توئی نا اگر بہترین دا نا ترک شو نا اگر پا ترک نا اللہ نا بخنگوارا واستغفره بخنا غرد اللانا انہو کان توابا بے شک دا اللہ پاک مافی کون کے دے توابا توبہ قبل ان کے مافی کون کے دے بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لہب و تب
دا سورت سورة اللحب دے او مکہ مکرمہ کی نازل شوی دے پدے کی پنزو آیاتو ندی ابو لحب دا پیغمبر علیہ السلام تردے او اصلی نم دا عبد العزا عزا دا یو بوت نم دے نو دے دا غلام و بندہ دے دے نم دے دا نم مشرکانہ دے مشرکانو دا نمونی عبدالعزا نم کے خودل جائز ندی او دے دا رنگ دیر زیاد خشتاو دا رنگ تک سور سپین او دے مخ بے چمک کاو شغلی تتلے پا دے وجہ باندے دتا بے ابو لہب وے دا لمبے پلار قرآن پاک دا دا اصلی نم پری خود عبدالعزا نم پری خود زکا دا نم مشرکانہ نی او دا ابو لہب دیتا اسم کنیہ وی نو لہب لمبی تا وی او دا جہنم دا لمبو سر مناسبت تے پدی وجہ دے دے کہ ابو لہب نم ذکر شو دے دا پیغمبر علیہ السلام دیر سخت دشمنو دا اسلام دشمنو مخالفت بے کو پیغمبر علیہ السلام و مسلمانانو تبع قسم قسم تکلیفون رسول کہ پیغمبر علیہ السلام با خلق تا دا اسلام دعوت ورکو تا دے با وپسیو او استغس پوری بیویلوی دا دم منے شان نزول دا دے سورت دا سری کہ پیغمبر علیہ السلام تا دا آیاتنا نازل شو وانذر عشیرتک الاقربین دا خپل نزدی رشتہ دار دے او یروا دا پیغمبر علیہ السلام کوہ صفا تا اوخت دا صفا مروا دو وارو وارو غرونو نا دے صفا غر تا اوخت او خپل قبیل قریش دے خلق تے آوازو کو بعد روایاتو کی راجی چے آوازو کہ یا صباحا دا یا صباحا دا دا خطری یو اعلان بگن لکی دو یا صباحا اعلان پوشو او بیاوی یا بنی عبد مناف یا بنی عبد المطلب یعنی نقبل خاندان نمونه واغشتل اے فلانو اے فلانو نو طول خلق راجم شو قریش راجم شو پیغمبر علیہ السلام و تو فرمائل کز تاسو لدا خبر در کم یو دشمن پتاسو حمله کون کرے سبا یا بیگا پتاسو حمله کئی پتاسو بزمان تصدیق اوکے خبر با میو منے وی طولو پیو آواز روی چه آو تصدیق بریو کو تا چه تا دروغ نگی ویلی دیا پیغمبر علیہ السلام و فرمائل چه زتاسو یروم دیا او دیر سخت عذابنا چه دا شرک او دا کفر پسدا کے کم عذاب مقرر دی دا غینام یروم وی دا چه ووری دل نا ابو لہب وی تبن لکا الهذا جماعتنا تبا لك هلاك شي الهذا جماعتنا تامن الى بلا ديل راجع مكرو او پا پیغمبر علیہ السلام مانے دکانی گزار دا پارے لاس پور تکو نو دا آیاتنا اللہ نازل کرو تبت یدا ابی لہب و تب ید پمانا دا لاس دے انسان چا سو نکارو نکی نو پا طول بدنے کی خلاسو نمخ کی گی دا ہر کار دا پارا نو دے وجہ نا دا چا دا ذات نتعبیر کی گی پا ید سرا پلاس سرا
لاس دی تباشی دی دی ټول تباشی یو روایت کړي چې ابو لهب یو ورځ خلکو ته ویل وی محمد وی صلی الله علیه وسلم چې د مرګ نه پس فلانې کار فلانې کار کیدونکي دی او بیا د خپلو لاسونو ته وکتل وی دې لاسونو کې خو زه اسم نه وینم نو د خپلو لاسونو ته وی تبا لکما ما ارا فیکما شیئا مما قال محمد لاسونو ته وی خوار شه زه په تاسو کې نه وینم هغه شی چې محمد یې وی صلی الله علیه وسلم لاسونو ته وی چې تاسو تباه او برباد شه تاسو کې خو زه هغه څه نه وینم چې د کوم خبر پیغمبر علیه السلام وی په دې مناسبت باندې قرآن کې د ده د هلاکت نسبت لاسونو ته وشو لاسونه دې تباه شي تبت یدا ابی لهب دواړه لاسونه د ابو لهب د تباه او برباد شي دا خیری دي و تب او تباه او برباد شو نو لومړنۍ جمله تبت یدا ابی لهب دا د خیرو په انداز کې ویل شو خیری دي ابو لهب د تباه و برباد شي و تب دې جمله کې د دې خیرو د قبلېدو خبر ورکړی شو چې دا خیرې قبول دي او دې تباه و برباد شو دا خیرې الله ولې وکړې چې کله ته په پیغمبر علیه السلام گزار کو او ته وته چې تبا لکا ته تباه و برباد شي الهذا جماعتنا اله بلدیله دې راجمع کړو دا هر مسلمان په زړه کې یو جوش راغی چې موږ دې ته خیرې وکړو د دې خیرو جواب دې ورته وکړو الله جواب وکړو چې دې د تباه و برباد شي د مسلمانانو هغه غیظ و غضب د هغې لپاره الله په خپله خیرې ورته وکړې د مسلمانانو د زړه د خواهش مطابق خیرې وشولې ورسره د دې خیرو د قبلېدو خبر ورکړی شو چې دا خیرې قبول دي او دې تباه و برباد دی د دې خیرو اثر دا وشو چې د بدر د غذا په اوومه ورځ باندې په ابو لهب باندې د طاعون یو ننکی راغله او د هغې ننکی په وجه ټول بدن یې سخا شو دغې ننکۍ ته به عربو عدسه وی دا ننکۍ داسې وه چې خلک به یرېدل چې د ده نه ما ته دا مرض ونه لګېږي نو د خپل کور بندیانو هم ابو لهب خوش پرېښودو یوازې تنې تنها په یو ځای کې پروت دی خپل خپلوان یاران دوستان هیڅوک هم ورله راځي نه یا داسې سړی وو چې په تمامو عربو کې مالدار په تمام عربو کې د ټولو نه خشته د حجرې او د بیتک دندمار ورسره و لښکرې ورسره وې زامن یې بېشمېره و مال او دولت ورسره ډېر د جرګو مشري او یا داسې پروت دی تنې تنها چې نه وله ښځه راځي او نه وله بال بچ راځي نه وله یاران دوستان راځي هیڅوک نه راځي بدحال پروت دی په دې مرض کې یوازې مړ شو درې ورځې پروت و سخا بوی ته روان شو چې په خلکو بوی ولګېده او ویې کته وی ابو لهب مړ دی نو بیا والا مزدوران رالل خپلوان نږدې نه راتلل او کندې وکنستله او دوی یې په ارمونو په بازوګانو په دیکو باندې کندې ته ورغلو خاورې پرې ورواچولې کانی پر ورو غردول لکه مردار خرچ سوک خاخی دقه سی خاخ کن ما اغنا عنه ماله و ما کسب حیث پکار را نگه داده اغا مال داده و ما کسب او کما گشه چه دکره ده نه اصل مال او نه گشه حیث پکار را نگه لن ما کسب چه کم کسب دکره ده مراد تینا تجارتونو که نفعلا چې دا په خپل مال باندې ګټلې ده او اولاد ترنه هم مراد کېدی شي ځکه دا اولاد دا د مور پلار کسب دی
عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی ان اطیب ما اکل الرجل من کسبه, بندہ چکم خوراک کئی لٹول نہ زیاد حلال پکے اگرے چکم دگا چلے رہے, وان ولده من کسبه, او دا بچی دے سڑی گتا را اولاد دا پا کسب کے داخل لی, یعنی دا اولاد گتا ہم خپل گتا را, وما کسب دا دا گتا کہ دا مال گتا دا او کدا دا بچی دی دے پکار را نغلل, نے اولاد پکار را گئے او نے مال پکار را گئے. ابو لہب لا اللہ دیر مال ور کڑیو او دیر بچی ور کڑیو او دا مال اولاد دوارا دا ناشکرے پا وجہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ما فرمائی کہ کم وقت پیغمبر علیہ السلام دا قوم دا عذاب نا اویرو ابو لہب دام ویلیو کہ دا ما دا روارو رشتیا وی دا خبر حق وی, ما سر مال اولاد دیر زیاد دی زبا مال ورکم اولاد بورکم خدا دا عذاب نا بزان بچکم. آیات نازل شو ما اغنا عنه ماله وما کسب, نے مال پکار را گئے اور نے غکت پکار را گا دے دا دنیا سزا اور آخرت دا چھ سیس لا نارن ذات لہب زر چھ دے بداخل شی اور تا دا سے اور ذات لہب چھ دا لمبو خاوندے نا دا مرگ نا پس پدے قبر کے پا اور کے بداخل شی یا پا قیامت کے پا اور کے بداخل شی کہ دیر لمبو والا رہی. ومرأت او دا خزا دا ابو لہب خزا حمالت الحطب کہ دا خشا کے دیر اپور تکون کے لئے دان دا پیغمبر علیہ السلام دشمن ہوا پا دے دشمنے کے دا خپل خاون سر تعاون کو دیتا بے ام جمیل وے بدبخت وا دا خپل خاون سرا دا جہنم پلمبو کے بداخل شی دا دیو صفت اللہ ذکر کچھ حمالت الحطب دا دی لفظی معنی دا خشاک لرگی رولن کے یا اور لگون کے دا عرب پا محاورہ کے چغلی خور تم حمال الحطب وی حمال الحطب چغلی خور سنگا چی خلق خشاک لرگی را جمع کی اور بلی نو دا چغلی خور پخپل چغلی بانے دا دشمنے اور بلی خاندانونا جنگی گی نو دا خضا دا ابو لہب دا پیغمبر علیہ السلام تکلیف رسولو کی دے با چغلیم کولا او شما دوم رضیاتا وا بخیل دوم روا چه سر دا مال داره زنگل تا بطلا او خشاج به پخپل سر رو رد مالدار کور خدا وا دا دیو ساجتو چه دا تلا و دا بخیل دوم روا چه زنگل تا بطلا و خشاج به رو رد او دا زنگل پا خشاج که غن به رو رد دا پیغمبر علیہ السلام پلار که به غرزو لی چه دا پیغمبر علیہ السلام او دا مرگر اخ پی خوکشی تکلیف رسول دا پارا دا ذلیل کار بلے کو. روایتو کی راضی کہ پا جہنم کے با دیتا دا زقم او دا سے دا نور خراب و خراب و خشاکون و گیڑے اور پسر شی او دا بے روڑی پا دیخ پر خاون ابو لہب بے اچھی او اور با وطا تیزی دی یوزل دا زنگل نا خشاک گیڑے پسر کرے بے او دا لوے پنچ خلق جوڑ کی او پشای راواری وندن دی تندی تا اولا گئی پشا کری وی او وندن دی تندی تا چود نو دا یوزه که دمکی دا پا غر بانده گیره دا خشاک ور سره دی اگه وندن دی تندی تنا خکت راغ دی مره تا او گیره ار غلی دا او دا پا کنخط وا کل گیره لانده و کل دا لانده دا غر ویخ تا ار غلی دا پا دنیا که پداس عال بانی مردار شده.
فی جیدها حبل من مسد د دې په گردن کې رسی ده من مسد چې د قجوري د دې پاڼو نه غښتلې شوې ده. مسد هغه رسی چې کلکه سخته اودلې شوې وي غښتلې شوې وي که هغه د میزري وي که د قجورو د پاڼو نه وي که د سنډو نه وي که د بجلۍ د اوسپنې د تارونو نه وي. تبت یدا ابی لهب و تب تبا و برباد شو دوالا لاسونا دا ابو لهب تبا و برباد دی شو دوالا لاسونا دا ابو لهب و تب و اغت تبا و برباد شوی دی. ما اغنا عنه ماله حس پکار را نغی مال داده و ما کسب او کما گتا چه دکلی دا سیاسلا نارن زر چه داخل بشی دی اورتا ذات لهبن چه خاوند لمبو دی و امرأته او خزر لهم حمالة الحطب چه پسر بانه گیلی بار کلی ده خشاک فی جی دی حاد پا دی پا گردن که حبل من مسد رسی ده مضبوط غختلی شوی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.